په بنو کې د کلدم پښتون تحفظ مومنټ د جلوس مخنیوي لپاره لارې سیل کړې شوې دي. پولیس د سړک دواړو خواو ته کنټینرې لګولي د جلوس مخنیوي لپاره مختلفو ځایونو کې اف سي او پولیس تعینات کړې شوې دي. بلخوا ضلع انتظامی یونیورسټیانې او کالجونه هم د نامعلومه مودې پورې بند کړې دي. په بنو کې د کلدم تنظیم پښتون تحفظ مومنټ د جلوس مخنیوي لپاره لارې سیل کړې شوې دي. پولیس د سړک دواړو خواو ته کنټینرې لګولې جلوس مخنیوي لپاره مختلفو ځایونو کې اف سي او پولیس تعینات کړې شوې دي. مزید تفصیلات معلومو د خپل همکار محمد وسیم نه. جی وسیم، خبر مو کوي په دې اړه؟ جی بالکل، دا پرون نه چې کوم نوټیفیکیشن جاری کړی شوی دی، نن باندې تنظیمیا ته راملې شوی دی محکمه داخله له طرفه، نو په هغه کې پښتون تحفظ مومنټ چې دی هغه کال دم ګرځول شوی دی. نو په هغې په نتیجه کې چونکې سبا د دوی 10 اکتوبر جرګه ده، نو هغې ته د شمالي وزیرستان نن یوه لویه قافله را روانه وه. نو هغې د مخنیوي دپاره دوی په بنو سیمه کې په 2 سړک باندې دغه یوه نکهبندي ولګوله، دغه شان بیا ځای په ځای باندې پولیس او اف سي هلکان چې کوم دی هغه هم تعینات کړی شوی دی. نن چې کوم دی بیا اسسټنټ کمشنر ابراهیم رشاد په مشرۍ کې د محکمې یو اجلاس هم وشو چې په هغې کې ټول محکمې ته دغه وویل شول چې یاره پښتون ته ګورمنټ یعنې پی ټی ایم کال هم ګرځول شوی دی، د هغې بینک اکاونټ چې کوم دغه شان چې کوم سرکرده کسان وي د هغې ته د بینک اکاونټ هم نه جوړول کېږي، یعنې د بینک عملا هم راغوښتل شوی وه. په دې کې ناتره اهلکار هم راغوښتل شوی وو، پاسپورټ اهلکاران هم راغوښتل شوي. دغه ټولو ته دغه هغه جاري کړه، دا متنوع کړل چې د دې چې کوم داسې سرکرده کسان دي هغې باندې دې نظر وکړی شي او هغې ته د پاسپورټونه نه جوړول کېږي. دغه شان ناظر کې دي د هغې باندې چک اینډ بیلنس وساتلې شي، په پرسپاپ کې د ورباندې چک اینډ بیلنس وساتلې شي چې څوک د هغې کوریج نه کوي. نو دغه صورتحال دی. تقریبا 3 ورځې نه په بنو کې د پی ټی ایم د کارکنانو خلاف یو کرکډاون هم شروع شوی دی چې په هغې کې پسند نه سوا کسان چې دي هغه ګرفتار کړي شوي دي. او اوس هم چې کوم دی په بنو کې کرکډاون چې کوم دی هغه لا شروع دی، او تعلیمي ادارې چې کوم دي هغه هم 11، 12 او 13 تاریخ پورې هغه بندې کړي شوي دي. یعنې دغه سټوډنټان چې کوم دي دغه د دوی په حق کې چې احتجاج ونه کړي. وسیم، تر دې چې دغه کرکډاون دوران څه ژوبله مخې ته راغلي؟ په بل کې خو ژوبله چې کومه ده هغه مخې ته نه ده راغلی، چونکې دغه شان کرکډاون دی چې په هغه کې مزاحمت نه کېږي. پولیس چې دی هغه بس په بازار کې په هغه کې د چا پی ټی ایم ټوپۍ چې په سر وي نو هغه اوچته یې ګرفتاروي او ډایرکټ هغه چې کوم دغه جیل ته لېږي. نو تر دې دمه په بنو کې داسې تصادم مخې ته نه ده راغلی، خو ممکنه ده چې نن چې کوم دی تصادم هم راشي، ځکه چې اف سي هم ولاړه ده، پولیس هم ولاړ دی، او بل طرف ته پی ټی ایم کازه بدا وایم چې پی ټی ایم چې کوم دی شمالي وزیرستان او د بنیادی تور باندې د شمالي او جنوبي وزیرستان نه دغه راوچت شوی دی. نو دغه خلک چې کوم دی دغه په ګڼ شمېر باندې به دغه راځي، نو څه قسمه مزاحمت هم کېدای شي. وسیم، د صورتحال اوس دا وخت تازه سره، ځکه چې په فوټج کې موږ ښکاري انسو ګیس شیلینګ هم روان دی او ربړ ګولې استعمال هم کیږي. بالکل، څنګه چې ما وچه مخنیوي لپاره دی اخر یو هغه استعمالي، خو بل طرف نه مزاحمت چې کوم دی هغه لا نه ده شوی، خو ممکنه ده ځکه چې دوی په هر صورت باندې دغه مظاهرین چې دی دغه قافله چې کوم ده دغه په هر صورت باندې 10 اکتوبر سبا جلسې د پاره خیبر ته ځان رسوي. پولیسو مطابق پېښور ته دوه لارې دې ځای نه وتې دي، نو ځکه په دوه سړک په لاره باندې دوی ته دغه نکرمدیانه چې کوم دی هغه لګولې شوي دي. صحیح، مننه محمد وسیم د تفصیلاتو لپاره. دا زمونږ همکار محمد وسیم چې مونږه خبرولو. بنو کې د کلدم پښتون تحفظ مومنټ د جلوس مخنیوي لپاره لارې سیل کړې شوې دي. پولیس د سړک دواړو خواو ته کنټینرې لګولې د جلوس مخنیوي لپاره مختلفو ځایونو کې اف سي او پولیس تعینات کړې شوې دي. بلخوا ضلع انتظامی یونیورسټیانې او کالجونه هم د نامعلومه مودې پورې بندي کړې. پولیس د کلدم پی ټی ایم خلاف کریک ډاون کې په درزنونو تنان گرفتار کړې دي. پولیسو لخوا د انسو ګیس شیلنګ او د ربړ ګولې هم استعمال شوره. پولیس ڈی پی او ویلی چې د شمالي وزیرستان پی ټی ایم لوی جلوس مخنیوي لپاره ګامونه پورته کولی شي.